بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم عبدالله جان صابر. پروګرام ټرایبل الیکشن سیل په خصوصي خبرونه کې تاسو ته ستړي مشي ویم. قدرمنو، موږ دا یو هفته خبره وکړه په قبایلي ضلعو باندې، الته د ټاکنو د صوبایي اسمبلی د ټاکنو په اړه باندې تاسو خبر وساتلی د یو ضلع نه، هلته د امیدوارانو په اړه، هلته د ګراوند ریالټي په اړه، او هلته څومره ووټرز دي او څوک به خپل ووټ استعمالی، زنانه څومره دي، نارینه څومره دي. دغه ټول معلومات موږ تاسو سره په دې 13 هفته کې شریک کړه. سبا دغه ورځ ده 20 جولای ده او په دې باندې به د صوبایي اسمبلی دپاره د قبایلي ضلعو په 14 سیټونو ټاکنې کیږي. هغې دپاره تیاریانې مکمل شوي دي. الیکشن کمیشن وایي چې زموږ د طرفه هېڅ قسمه کمی نشته. بلټ پیپرز چې کوم دي هغه هم روان شوي دي دغه ضلعو ته. نور د سکیورټي انتظامات هم ترسره شوي دي. په دغه ټولو خبرو باندې به موږ نن تفصیلي تاسو خبرو. نن را سره پروګرام کې ملګرتیا کوي د نور کله په شان شیر علي خان صاحب. شیر علي صاحب ستړي مشر ته وایم اول پروګرام کې په خیر علي روډ ډېره مننه ستاسو. شیر علي صاحب، الیکشن کمیشن لخوا دغه بیان جاری شوی دی چې کوم 14 سیټونه دي، نو د هغې دپاره زموږ ټولې تیاریانې مکمل دي او په هغې کې هېڅ قسمه کمی نشته. موږ مکمل تیار یو. نو دا هغه د خوشحالۍ ورځ ده سبا انشاءالله چې قبایلي ضلعو ته به پکې دا حق میلاو دی او دا یو موقع راغله چې هغوی به په اسمبلی کې خپل نماینده هلته لیږي. ستاسو احساسات څه دي؟ تاسو مومند بالکل یقینا سبا لا یو تاریخي ورځ ده، یو د خوشحالۍ ورځ ده او هغه سیمې قبایلي چې کوم زموږ بیلټ دی اوس دغه هم ضلعې دي، نو دغه ضلعو ته به کې به نه یوازې دا چې حکومتي منتخب خلک چې د صوبایي اسمبلی لپاره هغه منتخب کېږي، بلکې د هغه ځای خلک ورته پخپله هم ډېر زیات خوشحاله دي او د هغې غټه وجه دا ده چې د هغه ځای نمایندګي به په صوبایي اسمبلی کې پیدا شي. یعنې د صوبې نه به هغوی خپل حق غواړي چې کوم ډیولپمنټل کارونه دي. او تاسو چې څونه وکتل موږ چې دا څونه پروګرامونه وکړل، دغه 14 حلقې چې کوم دی په دې باندې د کنسپټ ټلویزیون سپیشل ټرانسمیشن وشول او د هغه چې کوم مسلې وې هغه موږ خلکو ته په ګوتې کړلې. عبدالله جان، تاسو وکتل چې هلته د ډېر زیات د ترقیاتي کارونو ضرورت دی. اسکلو صفا اوبه نشته دی، انفراسټرکچر غرق او تباه دی، سکولونه نشته دی، اسپتالونه نشته دی، نور داسې بنیادي چې کوم ضرورتونه دي هغه ضرورتونه هم هلته ډېر زیات کمی دي. یقینا هلته به ډېر ټیک ټاک کار کول غواړي او خلک هم ورته ډېر زیات ایکسایټډ دي. تاسو وګورئ چې انشاءالله سبا به ډېر خلک روزي ووټ به پول کوي او هغې سره سره دا امید هم کېږي چې زنانه به هم په لومړي ځل دغلته وټونه کاسټ کړي. شیر علي صاحب، بالکل همداسې ده او الله دې وکړي چې دا الیکشن په خیر سرته ورسي او هغه نمایندګان اسمبلی ته لاړ شي څوک چې مخلص وي او څوک د دې خلکو لپاره د زړه نه خدمت کول غواړي. خو نن چې کومه پیښه راغلې وزیرستان کې د عوامي نیشنل ګوند په امیدوار باندې ډزې شوي دي، هغه بچ شوی دی. نو الله دې نه کړي چې داسې څه پیښې راشي او اوس شکر دی د سکیورټي ادارو په مرسته باندې هلته امن راغلی، امن قایم شوی دی. نو دا نن چې کومه پیښه وشوله نو زما په خیال دا د غندنې وړ ده. بالکل یقینا دا نن نه ده شوې عبدالله جان صابر، دا بېګا د شپې شوې ده چې کوم د عوامي نیشنل ګوند هلته په جنوبي وزیرستان کې دغه امیدوار دی، هغه باندې ډزې شوي دي، هغه چې کوم دی خدای پاک بچ کړی دی. په هغه وایي چې یاره زما ګاډي ته کسان را مخې ته شو او ما ته یې د ودرېدو اشاره وکړله، چونکې د حالاتو خو هغوی ته پته وه، نو هغوی ورته ګاډی نه دی ودرولې، بیا یې په ګاډي ډزې کړي. د هغې د لاسه چې کوم دی څه قسمه ځاني زیان خو نه دی شوی، خو یقینا دا یو بده پیښه ده. الله دې وکړي چې داسې هېڅ قسمه پیښه را نه شي. بل اکثر دا موږ په دې عام انتخاباتو کې کتلي شیر علي صاحب چې کوم په پولینګ سټیشن کې پولینګ ایجنټ ناست دي، د هرې پارټۍ د هر نماینده خپل کس هلته ناست وي، نو اکثر د هغې ترمنځ هم تاوتریخوالی او دا خبرې راځي. نو دغلته هم د صبر نه زما په خیال چې بالکل برداشت نور جدي دلته خو بیا هم د پاک فوج سکیورټي ډیوټي چې کوم ده هغه پاک فوج ته حواله شوې ده. د پاک فوج کار چې کوم دی هغه به د پولینګ سټیشن نه باري، د پولینګ سټیشن چې کوم دننه ماحول دی هلته به هغوی نه یو. زما په خیال هلته خو هر چا څوک په لاین کې ولاړ یو چې کله هغه یو اوټر راځي نو د بار نه ولا یو پرچي ورکړلی شوي، په هغه پرچي باندې د هغه بلاک نمبر، ګرانه نمبر او سلسله نمبر، دا درې واړه انفارمیشن چې کوم دی دا لیکلی شوي. بیا هلته پریزایډینګ افسر ناست وي، اسسټنټ پریزایډینګ افسر وي
ورسره چې کوم څونه کسان امیدواران ولاړ دي نو د هغوی باقاعده ایجنټان هم ناست دي بالکل او هغوی سره هم هغه لیسټونه موجود دي چې کوم اوټر لیست دی هغې یو کاپي ټولو ایجنټانو سره موجود دي او هغه چې کله یو اوټر راځي نو هغه باقاعده په لوی اواز سره وایي چې سلسله نمبر چې کوم هلته اسسټنټ پریزایډینګ افیسر وي هغوی وایي چې سلسله نمبر 1 ګرانه نمبر دا بلاک نمبر دا هغه کتاب کې هغوی هغه ویریفای کوي او د ټولو خلکو چې په کله اعتراض نه هله بیا هغه اوټ پول کولی شي یقینا هغه چې کوم ایجنټان ناست دي هغه لوکل خلک دي د هغه کلي خلک دي په هر پولینګ سټیشن کې هغوی یو بل پیژني انشاءالله داسې څه مسله د خدای پاک نه راولي او زموږ اوټر ته هم خواست دی دا اوټ اچول ستاسو یو قومي فریضه ده نو هېڅ قسمه تاسو د تاوتریخوالې چا سره ونه کوئ چا سره جګړه ونه کوئ یا بل څه ریزنینګ ورسره ونه کوئ کوم چې ستاسو قانوني حق دی یا قومي فریضه ده دا په خیر او عافیت سره ادا کوئ بالکل شیر علي صاحب دا تاسو بالکل یو طریقه کار هغې ته واضح کړه چې پرچي او بې دن نه په هغې باندې خو اکثر داسې کېږي چې ډېر خلک د دې خبرې نه مویر نه وي چې یاره ما دا پرچي راکړه نو زه دا کوم ځای ته نښه چېرته ووایم او دا به کوم ځای کې پول کوم چېرته به دا ږدمه په دغې باندې هغوی پوه نه وي نو په دې باندې هم لږه رڼا واچوله چې دغه خلک اویر شي د دې نه ګورئ جي اول چې یو اوټر روان شي که نه دا موږ د قبایلي سیمو خلکو دپاره ځکه وایو چې دا د هغوی د اوټونو لومبی ځل دی د صوبایي اسمبلۍ دپاره نور کله به چې کله عام ټاکنې کېدلې نو هغې کې به د قامي اسمبلۍ او د صوبایي اسمبلۍ لاندې چې کوم سیټل ایریاز دي اوس هغه هم سیټل ایریاز دي ضلعي دي قبایلي ضلعي دي نو دلته به شین او سپین رنګ بیلټ پیپر چې کوم دی ورکړل کېدو د شین رنګ مطلب به دا و چې کوم عام جنرل ټاکنې دي دا وړې ټاکنې درته نه یادوم بالکل چې دا د قامي اسمبلۍ دپاره او سپین چې کوم دی دا د صوبایي اسمبلۍ دپاره به د دې بیلټ پیپر رنګ نو اوس خو هغه چکر شته دی نو یو بیلټ پیپر به دوی ته میلاویږي او هغه دا چې کوم یعنی چې یو اوټر روان شي هغه به خپل کیمپ ته ورځي مختلف کیمپونه د ډېرو خلکو لګېدلي د آزاد امیدوارانو هم لګېدلي د پارټیانو کیمپونه هم لګېدلي چې کیمپ ته ورشي نو هغه له به یو پرچه ورکړي په هغه پرچې باندې به د هغه سلسله نمبر ګرانه نمبر او بلاک نمبر دا درې واړه انفارمیشن نوم او د پلار نوم بلکې څلور انفارمیشن چې کوم دي د هغې باندې الریډي درجي دغه اوټر چې که دی په لاین کې ورشي هغه کمرې ته د پولینګ سټیشن خاطې ته وردن نه شي دا بیا هلته څنګه ما ته ووایي چې د مختلف امیدوارانو ایجنټان هم ناست دي هغه ویریفای کوي هغوی سره د اوټر لیسټ چې کوم کتابونه دي هغه هم ورسره وي او چې کوم پریزایډینګ افسرانو سره نو هغې کې د هغه کس تصویر هم چاپي نو هغه چې کله ویریفای کړي په بلند اواز باندې ووایي چې په پلان کې ول د پلان کې سلسله نمبر دا ګرانه نمبر دا بلاک نمبر دا چې کوم کتاب دی هغه بلاک نمبر یې نو هغې کې چې کله ویریفای شي نو هغه ته بیا هغه کاغذ ورکړلی شي د هغه باندې انمیټ یو سیاهي ورته وایي انمیټ پښتو کې ورته موږ دا وایو چې یعنې نه تلونکي نه صفا کېدونکي که نه د هغې یو خپل محسوس ټایم دی چې هغه ټایمه پورې هغه صحیح چې کوم دا نه لړ کېږي نو دا د دوی په دې ګوته باندې د ګوتې بند چې کوم دی په هغې باندې یو نښه وکړلی شي چې دې کس اوټ واچوه هغه ته هغه نښه وکړلی شي بیا ورته چې کوم بیلټ پیپر دی هغه ورکړلی شي او هغه بیا یو محسوس ځای ته لاړ شي هلته چې کوم دی هغه سره صرف یو خدای او یو هغه او یو ورسره مخر او سټمپ پروت وي چې د کومې پارټۍ امیدوار یم خوښ کوم هغه کس یم خوښ چې دا په راتلونکي کې د قام او د ملک یا زما خدمت کولی شي یا زه د خپل حق تپوس کولی شم هغه ته اوټ وښلی شي او هغه بیا راځي چونکې بیا د هغه په ګوته باندې انتخابي انمیټ سیاهي سره یو نشان لګولی شوی نو هغه کله هم ممکنه نه چې په دویم ځل باندې یا په بل پولینګ سټیشن کې اوټ واچي دا هغه ټول طریقه کار دی چې په دغه طریقه باندې به دا د پولینګ عمل سرته رسېږي د 8 بجو نه واخله تر د 15 بجو پورې د پولینګ ټایم دی او بیا به دې کې دا نان سټاپ ټایم دی یعنې په دې کې څه قسمه وقفه نشته دی او بیا پکې دا خلک د 15 بجو نه پس هم په د پولینګ عموما چې کوم دی پولینګ سټیشن په سکولونو کې جوړېږي یا نور داسې سرکاري ځایونه چې کوم دي که د هغې چې کومه چاردیواري ده د هغې احاطه ده چې د ګیټ یو پیره دننه شولې نو که بیا ټایم لم لیټ هم شي نو هغه انسان اوټ اچولی شي هغې دپاره 15 بجې ټایم ضروري نه دی چې 15 بجې به د پولینګ عمل بند شي هلته چې دننه موجود وي او چې هغه احاطه کې دننه موجود وي دغه دې کې شرط دی بالکل او شیر علي صاحب یو انټرسټنګ خبره به زه تاسو ته وکړم تاسو چې کومه خبره وکړه چې بیا یو محسوس ځای ته ورشي هلته یو الله یو دا وي زموږ ځای کې یو د 13 انتخاباتو کې یو بابا و نو هغه ته چې کله پرچي ورکړی شو دا ټول عمل وشو نو هغه چې هغه ځای ته ورغلی نو هغه بیا هلته نه پوهېدو چې دلته څه وکړمه نو هغه پرچي راغونډه کړې وه جیب کې اچولې وه او نو چې کله دغه راغلی بهر نو یو ټایم خو دا وایي دا وګوره وایي اوټ مې واچو بل ټایم خو
نو موږ وایو چې دغه نه دا شیر علي صاحب چې تاسو له کوم انفارمیشن درکړه څه قسمه اوټونه چې کوم دي هغه تاسو ځان سره بار مرو باسئ دا د قانون خلاف ورزي دا جرم هم دی هسې نه خدای وکړه څونه چې موږ وکتل که نه په تېرو زمانو کې اوس خو ماشاءالله ډېر زیات دغه دی اکثر په دې اوټونو کې جنګ جګړې دا ستاسو یو قومي فریضه ده یو قومي عمل دی په دې کې شرکت وکئ چې څه د دې پاسداري ده د هغې خیال وساتئ ځکه د اوټونو دا جنګ جګړې داسې خدای مکه دا ته موږ خپل پرسنل ایکسپیرینسز وایو تجربې چې کومې شوي دي که تاسو چېرې د بیلټ پیپر روغ کړو نو یو خو تاسو قانوني جرم وکړو بل که تاسو دا چاته یقین دخاني ورکوئ چې ما تاسو ته اوټ ووخه نو دا د ټول عمر خفګان پاتې شي دا یو قومي عمل دی یو قومي سلسله ده چې کوم یو تاسو ته ښه انسان ښکارېږي د خپل حق ته تپوس کولی شئ خپل ذهن او زړه کې سوچ وکړئ او وګورئ که نه دا عمل پټ ترسره کوئ که دا عمل تاسو ښکاره ترسره کړئ نو یو قانوني جرم هم تاسو وکړو بل دا تاوتریخوالی دا تر عمره پورې تیر شي عمرونه تیر شي خو دا ختم نه شوي په پلان کې په 2019 کې چې کوم الیکشن کېده تا ماله اوټ نه راکړی او پلان کې له دې ورکړی نو دا مشکلات به ځان ته نه پیدا کوئ لانجې شخړې به ځان ته نه کوئ بس پټ چې چاته هم اوټ ورکول غواړئ هغه بیلټ پیپر باندې به هغې نښه باندې یو سټمپ په لګوئ بالکل دا هم یو غټه خبره ده بل کوشش کوئ چې هغه سټمپ یا هغه مخر چې دی هغه د نښې د پاسه ولګوئ ځکه چې اکثر کله بیا ایجنټان ناست دي او شمېره کېږي د پولینګ عمل سر ته ورسي نو یو وایي دا زما نښې ته وخلې بل وایي دا زما نښې ته وخلې ریجیکټ شي بیا هغه ریجیکټ شي بالکل بیا اکثر چې کله ډېر حالات داسې نو هغې پیمایش هم کېږي چې کوم زیات مخر د کوم نښې اړخ ته دی نو کوشش کوئ چې د نښې د پاسه او هغه نښې بیا په محسوس دایرو کې دننه یو بلاک شانتې جوړي بوکس شانتې نو هغه بوکس دننه چې د هغې نه بار کېږي نه بالکل شیر علي صاحب دغه خبره ښکلې هم ده او بل دې ځای کې چې موږ کومه خبره وکړه چې یاره فرض که دوی دا غیر قانوني کار وکړو دا اوټ ځان څخه بهر راوویسته نو غیر قانوني خو خپل ځای خو دوی د خپل بچو سره خپل د بچو راتلونکي وخت سره هم زیاتې وکړه دغلته بېشکه چې تاسو د چا په ګاډي کې هم راغلي او دې وخت کې به تاسو چې څومره امیدوار ولاړ دي هر سړی به وایي چې راځه زه دې په ګاډي کې پولیس سټیشن ته رسوم روټۍ غم به هم کړی ستاسو به خاطر هم کېږي هر څه کوئ او چا سره خفګان مه جوړوئ د چا په ګاډي کې رالی او هلته ورسېدئ دننه بیا تاسو سره څوک نه وي دغلته بیا دا سوچ پکار دی چې یاره دا چاته زه دا ووټ پول کومه نو دا په معاشره کې څنګه دی د جذبه سره او دا زما او زما علاقې او زما مستقبل کې راتلونکي نسل له څه کولی شي څه خدمت کولی شي نو هغه وخت کې او هغې نه څوک هم نه خبرېږي بل دا خبره خو عبدالله جان صابر موږ کوو که نه چې کوم د پارلیمنټرین دي یا د صوبایي اسمبلی یا د قومي اسمبلی غړي دي که نه جی د دوی کار ګورې دا نه چې دا تاسو ته سړک جوړ کړي تاسو ته نور دغه وکړي د دوی کار قانون سازي کول ده دا یو خبره به هم ذهن کې ساتئ چې آیا دې ماله داسې قانون سازي کولی شي چې چېرته چې زما بچی او د ده بچي ته یو شانتې د صحت اسانتیاګانې د تعلیم اسانتیاګانې یا نورې بنیادي اسانتیاګانې ورکړلی کېږي نو دا هم یو غټه خبره ده بالکل دې سره عبدالله جان صابر څه انفارمیشن موږ سره نور هم دي دا هم شیر کوو ما دا موبایل وختي راایسته نه په لاس کې نیولی دی انفارمیشن شیر کړم صحیح دی دا چې کوم راتلونکي الیکشن دی دا په 14 خلکو کې کېږي سیټونه ټول 20 دي 4 پکې د زنانو محسوس سیټونه دي او یو پکې چې کوم دی اقلیت یا ماینورټي چې کوم سیټ دی دا دی خو پروډوسر صاحب وایي چې د وقفې وخت شوی دی بالکل شیر علي صاحب یو د مالو د مې نه پس چې راشو نو بیا هلته به موږ ټوټل انفارمیشن د الیکشن کمیشن چې کوم خواره کړي دي هغه تاسو سره شریکوو یو د مالو د مې نه پس تاسو سره شریکېږي موږ سره اوسئ
جی قدرمنو یو ځل بیا تاسو ته ستړي مشي وایو پروګرام ټرایبل الیکشن سیل خصوصي خپرونه روانه ده او سبا به انشاءالله دغه ټاکنې کیږي او په دغې باندې موږ خبره کوو د الیکشن کمیشن په تیارو باندې او تاسو خبرو چې یاره ووټ به څنګه کاسټ کوئ هلته به ستاسو څه ذمهواري شیر علي خان صاحب را سره دی هغه په دغه اړه باندې ژور معلومات لري شیر علي صاحب د الیکشن کمیشن لخوا نور څه معلومات خپاره شوي دي بالکل یقینا د 14 خلکو حواله سره چې کوم معلومات دي هغه موږ خپل کتونکو چې کوم دي هغوی سره نیغ په نیغه باندې شیر کوو خو دې نه علاوه ما یو بله ضروري خبره دا هم کوله چې څنګه زموږ د میراتھن ټرانسمیشن د تیر 10 ورځو نه تاسو ګورئ د ټرایبل الیکشن سیل په نامه باندې نن هم دغه میراتھن ټرانسمیشن خصوصي نشست چې کوم دی روان دی نو سبا له به هم ټوله ورځ چې کوم دا تاریخي ورځ ده د دغه تاریخي ورځ د اهمیت حوالې سره او د مختلف ایکسپرټ اوپینین سره به ټوله ورځ موږ ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یو او دا به تر اخره وخته پورې تر څو پورې چې ریزلټ چې کوم دی هغه نه شیر شوي شیر علي صاحب دلته یو خبره مو کوو چې دا سپیشل ټرانسمیشن کوم چې 10 ورځې وچلېده اوس هم دی انشاءالله سبا به هم وینو دا صرف د کنسپټ ټلویزیون خاصه ده چې تاسو خبر ساتي د دغه خصوصي دا یو غټ کریډټ هم دی چې په دې لږ وخت کې ځکه چې زموږ ډېر لږ وخت وشو میاشت هم نه ده شوې پای کې زموږ یو دونه بهترین یو عمل روان دی یا زموږ میراتھن ټرانسمیشن روان دي نو دا ستاسو په برکت باندې تاسو زموږ کنسپټ ټي وي چې کوم ویب سایټس باندې سټوریانې دي یا زموږ په سوشل میډیا باندې یوټیوب ټویټر باندې هغه تاسو فالو کولی هم شئ هغه ټویټ کوئ هم هغه شیر کوئ هم او په هغې باندې خپل فیډبیک د کمنټس په شکل کې هم راکوئ زموږ چې کوم د فیسبوک آی ډي ده کنسپټ ټي وي لایو او کنسپټ ټي وي لایو تاسو په ټویټر کې هم فالو کولی شئ په انسټاګرام باندې هم کنسپټ ټي وي لایو تاسو کولی شئ او دغه زموږ چې کوم یوټیوب آی ډي ده نو هغه هم تاسو لاندې به ګورئ په سکرین باندې تاسو ته فلیش کېږي کنسپټ ټي وي لایو په یوټیوب باندې هم زموږ دغه آی ډي ده جی بالکل ښه عبدالله جان صابر دا خو د زموږ د کنسپټ ټلویزیون حوالې سره خبرې اترې وې اوس به هغه معلومات شیر کړو چې کوم د الیکشن کمیشن لخوا خپاره شوي دي د قبایلي سیمو په 14 خلکو باندې د صوبایي اسمبلی دغه الیکشن چې کوم دی سبا یعنې په 16 جولای باندې کیدونکی دی په دغه انتخاباتو کې 899 پولینګ سټیشنز چې کوم دی هغه جوړ کړل شوي دي په دغه خلکو کې د زنانو او د سړو د ووټرانو تعداد چې کوم دی هغه دا رقم دی تاسو سره وایي پی کې سلم د پی کې سلم نه شروع شوې ده او تر پی کې 115 پورې یعنې دا هغه 14 خلکې دي د پی کې سلم نه شروع شوې تر پی کې 115 پورې او پی کې سلم چې کوم ده هغه د باجوړ خلکه ده جی بالکل چې کوم ټوټل آبادي ده د پی کې سلم صرف خبره کوو 3,51,500 او 55 په دې کې یعنی 3.5 لکه خواوشا آبادي د څه د پاسه 3.5 لکه هغې کې کل رجسټرډ ووټ چې کوم دي 1,55,230 دغسې د سړو د ووټ خبره که موږ وکړو نو 94,930 دا دغلته د سړو ووټ دی او که د زنانه ووټ خبره وکړو نو هغه 1,60,300 دا د زنانه ووټ دی دغسې په پی کې یو سلم کې چې کوم سلم کې چې کوم علاقې شاملې دي هغې کې لر امدک لورسدین برسدین پشت بالم خار انو ګمبټ مولا سید بانډا او ډاګ او دغسې مرخه علاقې دغه شاملې دي بیا که د پی کې یو علاقې حوالې سره موږ خبرې وکړو دې ټول آبادي چې کوم ده 3,48,380 ده دغلته چې کوم ټول رجسټرډ ووټران دي 1,52,480 دي په دغه رجسټرډ ووټر کې چې کوم د سړو شمېره 92,390 دا د سړو شمېره ده د زنانو شمېره چې کوم ده هغه 55,090 د پی کې یو چې کوم علاقې دي هغې کې خاجي لونګ مولا کلی راغگان نازګی چرګو متشا بارانی انات کلی نوی کلی لاشوړه صدیق آباد نیاک بانډا او میمولا شامل دي دغسې که د پی کې 102 حوالې سره موږ خبرو وکړو د ټوټل آبادي چې کوم ده 3,93,243 په هغې کې رجسټرډ د سړو چې کوم ووټ دی 1,65,358 دی د زنانه ووټ چې کوم دی هغه 19,318 دی د پی کې 102 چې کومې حلقې دي هغې کې لړخوزو تڼۍ عمرې کمر ډبر کګر ډمډوله کټکوټ ګبرې چارمنګ تنګې او چمرکنډ علاقې چې کوم دي شاملې دي دغسې که د پی کې 103 حوالې سره موږ خبرې وکړو 2,00,000
3,400 چې کوم دی دا آبادي ده. ټول رجسټرډ اوټ چې کوم دی 1,10,480 دی. په هغې کې د سړو اوټ چې کوم دی 88,402 دی او دغسې د زنانه اوټ چې کوم دی 42,008 پکې د زنانه اوټ دی. د PK 103 علاقو کې چې کوم دی هغې کې تحصیل یکغون، تحصیل انبار، تحصیل پلانغار او تحصیل پنډیالې شامل دي. دا د مومند ایجنسۍ خلقه چې کوم ده هغه ده. PK 104 د دې ټوټل آبادي 2,28,901 ده. په هغې کې رجسټرډ اوټ 1,06,940 دی. رجسټرډ د سړو د زنانه اوټ چې کوم دی هغه 63,203 دی او دغسې د PK 104 په شاملو علاقو کې تحصیل لیمځی، تحصیل ساپو، تحصیل بایزی او تحصیل خویزی چې کوم دی شامل دي. عبدالله جان صابر دا یو لوی دغه دی زما په خیال تاسو لیست خو ډېر اوږد دی خو دا شریکول پکار دي. دا شریکول پکار دي. انفارمیټیو دی. زه به زر خپل کتونکو ته ووایم د PK 105 چې کوم ټول آبادي ده هغه 3,14,501 ده. رجسټر اوټ چې پکې دی 1,68,404 دی. د سړو رجسټرډ اوټ چې کوم دی هغه 94,514 دی. د زنانو رجسټرډ اوټ تعداد چې کوم دی 22,900 دی. په PK 105 علاقو کې زخخیل، شینواري، شلمانی، ملاګوري، خیبر او تورخم شامل دي. دا خیبر ایجنسۍ سیمې دي. د خیبر ضلع بخښنه غواړم. په PK 106 چې کوم سیټ دی د هغې ټوټل آبادي 3,48,955 ده. ټوټل اوټرز چې پکې دي هغه 1,48,400 دي. د سړو اوټرانو تعداد پکې 2,813 دی. د زنانه اوټرانو تعداد پکې 15,652 دی. په PK 106 چې کوم خلقه ده هغې کې جمرود، شاکاس، غونډۍ، چوره، رکلې، چیړۍ او علي مسجد علاقې چې کوم دی شامل دي. دغسې د PK 107 آبادي چې کوم ده هغه 3,33,608 ده. کل رجسټرډ اوټ تعداد چې پکې دی هغه 2,14,133 دی. د سړو اوټ پکې 1,33,603 دی. د زنانه اوټ چې دی هغه 92,450 دی. د PK 107 په علاقو کې مین بازار، باړه، جان خان، اکاخیل، چرغې او شین کمر علاقې چې کوم دی شامل دي. دغسې د PK 108 خبره کوم وکړو 3,00,000 او 1,02,290 د دې آبادي ده. رجسټرډ اوټ چې کوم دی هغه پکې 1,02,803 دي. د زنانو د سړو رجسټرډ اوټ پکې 9,5,540 دی او د زنانو اوټ پکې 3,3,383 دی. په PK 108 چې کوم علاقې دي په هغې کې چمکنو، مسوزۍ، علي شیرزی، زیمش، سده سیټي، مندورۍ، اوچت، بګڼ، بلیامین او د باغزۍ سیمې چې دي شامل دي. د PK 109 چې کوم ټول آبادي ده 2,80,306. ټول رجسټرډ اوټ پکې 1,08,840. رجسټرډ د سړو اوټ 1,15,240 دی. د زنانو اوټ پکې 2,580 دی. د PK 100 په نخو علاقو کې پاړه چینار سیټي ده، زریان دی پکې، شلوازن دی پکې، کچکینه ده او د مالیخیل علاقې شامل دي. دغسې چې موږ د PK 110 خبرې وکړو ټوټل آبادي عبدالله جان صابر صاحب 2,54,355 ده. دغلته چې کوم رجسټرډ اوټ دي 1,90,416. په رجسټرډ اوټر کې بیا د سړو اوټونو تعداد چې کوم دی هغه 1,10,941. د زنانو رجسټرډ اوټ چې کوم دی 15,695 دي. په PK 110 علاقو کې تحصیل اپر اورګزی، تحصیل لویر اورګزی او تحصیل سنټرل اورګزی دا درې سیمې چې کوم دی دا شامل دي. د PK 111 ټوټل آبادي چې کوم دا 2,01,050 ده. هغې کې رجسټرډ اوټ ټوټل تعداد چې کوم دی 1,01,053 دی. د رجسټرډ سړو اوټ چې کوم دی هغه 92,815 دی او د زنانو اوټ چې کوم دی هغه 48,208 دی. د PK 111 په سیمو کې کوټ مچی خیل، د بوک منډي خیل، حماز، میرعلي وزیر، نوراک، تحصیل شوا
او تحصیل سپینوام چې کوم دی دا شامل دي. دغسې پی کې 112 چې کومه خلقه ده د دې ټوټل آبادي 2,82,190 ده. ټوټل رجسټرډ ووټ چې کوم دي هغه 1,01,140 دي. رجسټرډ د سړو ووټ چې کوم دی هغه 1,12,811 دي او د زنانو چې کوم رجسټرډ ووټ دی هغه 1,13,314 دي. په پی کې 112 علاقو کې تحصیل رزمک، تحصیل د تخیل، تحصیل غلام خان، تحصیل بویا او تحصیل میرانشاه شامل دي. د پی کې 114 ټوټل آبادی چې کوم دا 3,21,000 او یو یاده. په دې کې رجسټرډ ووټ تعداد چې کوم دی 2,18,815. د رجسټرډ سړو تعداد چې کوم دی د ووټرانو هغه 1,02,119 دي او د زنانو تعداد چې کوم دی 99,608 دي. عبدالله جان صابر پی کې 114 علاقو کې تحصیل لدادا، تحصیل مکین دی، تحصیل سروغا او تحصیل سروکی شامل ده. په پی کې 114 ټوټل آبادی چې کوم دا 3,52,988. د سړو رجسټرډ ووټ چې کوم دی هغه 1,68,994 دي. دغسې د زنانو چې کوم ووټ دی هغه په دې کې 52,422 او د سړو رجسټرډ ووټ چې کوم دی هغه 1,15,502 دي. په پی کې 114 علاقو کې تحصیل تیارزا، تحصیل وانا، تحصیل برمل او تحصیل تویخلو شامل دي. اوس اخري چې کوم ضلع ده د ضلع کې نو چې کوم حلقه ده او د فرنټیر ریجن چې کوم زړه فرنټیر ریجن و دغه 115 دی کې کل رجسټرډ ووټ چې کوم دی 1,91,022 دی. دا پکې رجسټرډ ووټ دی. د سړو تعداد پکې 1,14,440 او د زنانو تعداد چې کوم دی دا 4,613 دی. د پی کې 115 چې کومې خلقې دي جاني خیل، بټه خیل، جنگل خیل، تحصیل لاچۍ، تحصیل ګمبټ او تحصیل در ادم خیل شامل دي. او دا خبره موږ عبدالله جان صابر پرون هم کوله چې یقینا د اف آر چې کوم 115 خلقه ده دا ډېره اوږده خلقه ده. تر ډېره اسماعیل خان پورې رسېدلې ده او تر د بلوچستان ډېره اسماعیل خان کې چې کوم د دې سیمې دي دا بیا د بلوچستان چې کوم پوله ده دونه اوږده خلقه ده. دا د پېښور نه شروع شوې ده. جی قدرمنو شیر علي خان صاحب ډېر په یو ساه باندې تاسو سره دغه 14 الغو معلومات او دغه ټول معلومات موږ جمع کړي دي صرف د دې خبرې دپاره چې د کنسپ ټلویزیون څومره کتونکي دي هغې خبر شي او د کومو معلومات چې هغې ته نه که د ووټر لیست معلومات نه که د ووټر تعداد معلومات نه چې د خپلو نمایندګان نه خبر چې څوک ولاړ دي څوک ناست دي. دغه ټول ټرانسمیشن چې موږ کوو دا دونه هڅې کوو په دې غرض چې تاسو خبر شئ. شیر علي صاحب یو لیست ما سره هم دی او دا د الیکشن کمیشن دی نو زه هم دا خپل بدل والم تاسو لګیا وئ ځکه چې دا یو غټ لیست دی. دا یو تاریخي ورځ ده نو موږ هم لګیا یو چې انشاءالله د دې تاریخي ورځ کې تاسو سره خپل هڅې چې کوم دی د کنسپټ ټلویزیون چې کوم هڅې دي پوره ټیم لګیا دی په الیکشن په ټرایبل الیکشن سیل کې چې موږ د خپل کوششونو تاسو سره شیر کوو تاسو ته مزید چې کوم دی ښه انفارمیشن درورسو. بالکل په دې کې صرف ما او شیر علي خان صاحب نه یو څنګه چې دوی وي زمونږ پروډکشن ټیم دی زمونږ دلته ګرافکس ډیزاین څومره چې ایڈمنسټریشن دی څومره مشران دي ټول په دې کې شریک دي. الیکشن کمیشن دا وایي څنګه چې موږ سٹارټ کې خبره وکړه چې دغه ټاکنې به سبا د 8 بجو نه شروع کیږي او د 15 بجو پورې به دا مسلسل رواني. په دې کې به هیڅ قسمه وقفه نشي کولی. الیکشن کمیشن دا هم وایي چې هر قسمه انتظامات چې کوم د دې ضروری دي انتخابي مواد دي او که بیلټ پیپرز دي هغه تیار شوي دي او متعلقه علاقو ته د اسسټنټ کمشنر او پریزایډینګ افسرانو په څارنه کې او د سکیورټي په څارنه کې هلته روان دي رسیږي سره رسېدلي دي. شیر علي صاحب ټوټل چې کوم الیکشن کمیشن معلومات ورکړي دي نو هغه دا دي چې دغه 14 حلقو دپاره د 2 زنانو په شمول 215 امیدواران دا په میدان کې دي. بالکل اجتماعي خبره دا ده چې دغه امیدواران ترمنځ به مقابله او 14 به بیا منتخب کیږي. کې 2 زنان هم شامل دي. یو په خیبر ایجنسی کې په خیبر ضلع کې ده او یو په کورما ضلع کې ده. ما په خیال د جماعت اسلامي چې کوم هلته
امیر دی ضلعي امیر دی د هغوی کور والا دي والا ده. بیا الیکشن کمیشن دا هم وایي چې ټوټل چې کوم ووټر دي د یو حلقې خو تاسو ته شیر علي خان صاحب ووي او مجموعي چې کوم دي نو هغه 18,840 دي. 18,840 دا رجسټر ووټرز دي. په دې کې د سړو تعداد چې کوم دی 14,13,308 دی او د زنانو ووټرز تعداد چې کوم دی نو 11,13,500 او یو کم 10 دا پکې زنانه رجسټر ووټرز دي. د دغه انتخاباتو دپاره چې کوم پولینګ سټیشنز قایم کړی شوي دي نو هغه د هغې تعداد دی 1390 دی. یعنې 1390 الیکشن کمیشن دا وایي چې دا پولینګ سټیشنې جوړې کړی شوي دي په دغه ټولو حلقو کې ټولې چې کومې قبایلي ضلعې دي. شیر علي صاحب که موږ بیا په دې کې د زنانه او نارینه د پولینګ سټیشنو خبرې وکړو نو 482 دا د نارینه پولینګ سټیشن دي او 380 چې کوم دي په دې کې دا د زنانه پولینګ سټیشن دي 482 د سړو دي او 380 د زنانه دي. بیا په دې کې مشترکه پولینګ سټیشن دي 1000 او یو کم 40 دا پکې مشترکه دي. هلته به سړي او زنانه کمباین به وي هلته به دا هغې د هغه علاقې او دغه صورتحال مطابق د جوړ کړي. په دې کې به حساس ترین پولینګ سټیشن چې کومې ګرځولې شوي دي څنګه چې موږ په هر یو پروګرام کې د هرې ضلعې باره کې خبره کړې وه نو مجموعي طور 1554 پولینګ سټیشن چې کوم دي دا حساس ترین ګرځولې شوي دي. 480 پولینګ سټیشن حساس ګرځولې شوي دي. ولې که موږ وګورو نو 882 پولینګ سټیشن دا نارمل ګرځولې شوي. دا معلومات دي د الیکشن کمیشن چې موږ تاسو سره شریکو. زما په خیال دی کې د جنوبي او شمالي وزیرستان ټولې پولینګ سټیشن چې کوم دي هغه حساس هغه ټولې ګرځوي. بالکل جی. شیر علي صاحب الیکشن کمیشن دا هم وایي چې کوم پولینګ بوتس دي نو د هغې تعداد 15,653 دی. دا پولینګ بوت وایي په دې کې به د سړو دپاره 3,410 پولینګ بوت دي او د زنانو دپاره 2,214 دا د زنانو دپاره دي. الیکشن کمیشن دا هم وایي چې پریزایډنګ افسران کوم چې به ډیوټي کوي د هغې تعداد 1390 دی. یعنې دا پریزایډنګ افسران به هلته موجود وي دوی به ډیوټي کوي او په دې کې شیر علي صاحب بیا دوی تعداد ورکړی دی د 1521 دا به پکې نارینه پریزایډنګ افسراني 1521 او 380 چې کوم دي دا پکې زنانه پریزایډنګ افسران وي. او دا خبرم چې دوی ته معلومه چې د پریزایډنګ افسر اختیارات ډیر زیات وي دغه وخت کې د مجسریټ مطابق دغه اختیارات یعنی څنګه چې د مجسریټ اختیارات دي داسې د پریزایډنګ افسر بالکل نو دغه تمام خیال کوي احتیاط به کوي دغه تمام سوچ کوي. بیا په دې کې اسسټنټ پریزایډنګ افسران هم دي ځکه چې دا لوی ورځ ده نو د هغې اسسټ کولو دپاره د هغې سره د مرستې کولو دپاره 15,653 اسسټنټ پریزایډنګ افیسر چې کوم دي د دې ډیوټي هم هلته لګولې شوې ده. په دغه اسسټنټ پریزایډنګ افیسرز کې 3,410 دا سړي دي او 2,214 چې کوم دي نو د هغې مطابق اسسټنټ پریزایډنګ افیسر دا د هغې مطابق زنانه دي. څنګه چې پریزایډنګ افیسرز په دغه تعداد کې ورسره اسسټنټ پریزایډنګ افیسرز دي. پولینګ سټیشنز خبره کوو شیر علي صاحب نو په دې کې بیا پولینګ افسران چې کوم دي پولینګ سټیشن باندې پولینګ افسران هم موجود دي. د هغې تعداد دوی ورکړی دی 15,653. یعنې چې څونه پولینګ سټیشن دي په هغه یو پولینګ سټیشن باندې یو پولینګ افسر. بالکل جی. شیر علي صاحب بیا به کې موږ راشو د سکیورټي حوالې سره چې یاره د سکیورټي کومه ذمهواري ده نو دا د پاک فوج ته ورکړی شوې نورې سکیورټي ادارې به هم د هغې سره ملګرتیا کوي خو چې تاسو په دې خبره پوهیږئ او د موبایل دننه د وړو په دې مکمله پابندي ده. موبایل استعمال په دغې باندې به هېڅ قسمه د سکیورټي اهلکارو سره تاسو خبره نه کوئ بحث نه کوئ چې یاره زه به موبایل دننه وړم موبایل کور پرېږدئ که کور نه وي نو بار که ستاسو څوک یې څه پرېږدئ خو دننه دا اجازت نشته چې تاسو موبایل یوسئ. او دغه معلوماتو د الیکشن کمیشن موږ تاسو سره شریک کړه. زما یقین دی چې د ډېرو خبرو نه به تاسو خبر شوي یاست. شیر علي صاحب یو دمه بله اخلو موږ به پکې لږې اوبه هم وڅکو او بیا به راشو بیا به د خپلو کتونکو یو وړه شان دمه اخلو شرط هم ځای موږ سره اوسئ. هلو راوړه یاره لږې اوبه راله راوړه شیخ الایب نه دی روان
اول اوبه راوړه ظالمانو تشه